سلام علیکم، یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې ویډیو کې غواړم چې تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو خپل د فیسبوک پاسورد مو چې هیر کړی اوسي هغه بیرته ریکور کړو یا هم ریسټور کړو. یعنې دا چې زموږ سره خپل فیسبوک آی ډي ده او د هغې پاسورد موږ نه هیر شوی، غواړم چې هغې ته دننه شم په داسې حال کې چې زما نه پاسورد هیر شوی. اوس دا زما آی ډي ده، زه غواړم دې ته دننه شم خو زما پاسورد نه دی زده، پاسورد مې هیر شوی. نو هر څه چې کوم دې ته نشم دننه کېدلی. نو دا به څنګه کوو؟ دا څنګه لاسته بیرته راوړو په داسې حال کې چې زموږ خپل پاسورد هیر شوی. نو کله چې تاسې آی ډي ته دننه کېږئ او دلته تاسو نه پاسورد غواړي، نو تاسې پاسورد اشتباه دی یا مو هیر کړی دی، نو نشئ کولی ورته دننه شئ. تاسې به څه وکئ؟ دلته ښکته تاسې ګورئ فورګاټ پاسورد، تاسې په دې باندې کلیک کړئ. کله مو چې دلته کلیک کړو لوکینګ فور، دلته زه راځم لیکم چې زموږ هغه څه په نامه باندې و، کوم ایمیل باندې چې تاسو دغه آی ډي جوړه کړې وي یا هم کوم نمبر باندې چې تاسو د آی ډي جوړه کړې وي هغه به دلته ولیکئ. یعنې ما د آی ډي چې ده په ایمیل جوړه کړې، زه وایم تاسې به څه وکئ؟ دلته وګوره سرچ بای یور فون، که چېرته دې په فون باندې کړي په دې باندې کلیک کړه. دلته د تلیفون نمبر باندې دې که آی ډي جوړه کړې اوسي دلته به د تلیفون نمبر ورکړئ، او که په ایمیل دې جوړه کړې وي دلته تاسې ګورئ چې سرچ بای یور ایمیل انسټیټ، په دې باندې به کلیک کړئ. زه وایم چې دا ما په ایمیل جوړه کړې، او تاسې به دغلته کوم ایمیل باندې چې تاسو دا جوړه کړې ده هغه به دلته څنګه کوئ؟ ټایپ کوئ. زه دلته ما ایمیل باندې چې جوړ کړی و هغه دا و، نو تاسې په دې باندې کلیک کوئ او سرچ به کوئ. کله مو چې دلته سرچ کړو دلته څنګه دی دغه آی ډي څنګه جوړه شوې، په دغه ایمیل باندې دا آی ډي جوړه شوې. زه وایم چې زما زه غواړم د دغه آی ډي پاسورد څنګه کوم رانه هیر شوی ده لاسته راوړم. نو تاسې په هغې باندې کلیک کوئ او کنټینیو به ووهئ. نو دلته به ټایپ نیو پاسورد، اوس وګورئ دلته وایي تاسو دلته نیو پاسورد ورکوئ. دلته زه ورته وایم چې افغان زلمی، نو دا دی پاسورد کنټینیو create a new password. خو که په نمبر باندې تاسو جوړه کړې remember your password is افغان زلمی, we want to make sure you can always get back into your account. او دا که چېرته تاسو په نمبر باندې جوړه کړې اوسي، زما د اکاونټ چې و څنګه مې کړی نه و، وریفیکیشن کړی مې نه و، نو تاسو ته به یو کوډ درځي، هغه کوډ به دلته تاسې ورکړئ، وروسته له هغې نه تاسې خپل پاسورد چینجولی شئ. اوس په دې طریقه باندې وګورئ ما مخکې ورته نه شوی دننه کېدلی، دلته څنګه کړل ما خپل آی ډي ته دننه شوم او پاسورد مې ورکړو او ورته دننه شوم په داسې حال کې چې زما یې پاسورد نه و زده، خو څنګه مې کړ پاسورد مې ریکور کړ او لاسته مې راوړه. او دا ایمیل چې و په دې ایمیل باندې ما د آی ډي جوړه کړې وه، خو که تاسو نمبر اوسیږي ستاسې نمبر ته یو ویریفیکیشن کوډ ځي، نو تاسې به هغه ویریفیکیشن کوډ دلته ورکړئ، وروسته له هغې نه پاسورد غواړي درنه او دلته تاسې دننه کېږئ ورته. او که چېرته ایمیل اوسیږي ایمیل هم همداسې لکه دا اوس چې ما زه ورباندې مخکې لاړم په دې ډول باندې د ایمیل ته ځکه ویریفیکیشن کوډ رانغی ځکه چې دا ایمیل زما په موبایل کې و، یعنې زما په موبایل کې راخلاص و، نو په دې خاطر باندې چې د اډوانس اوس ورځ په ورځ باندې لکه سیټینګونه چې دي اډوانس کېږي، نو خپله یې ریلایز کوي چې دا خلاص دی، مشکل نشته، خپل موبایل دی، نو دې په خاطر باندې ویریفیکیشن کوډ ونه غوښتو. خو که چېرته تاسې خپل موبایل کې یا خپل ایمیل نه وي خلاص، تاسو ته به ویریفیکیشن کوډ لاړ شي، هغه ویریفیکیشن کوډ به هم بیا ورکړئ، فورګاټ پاسورد مو چې ووهو هغه ایمیل به ورکړئ یا نمبر به ورکړئ. کله مو چې هغه ورکړو تاسو ته ویریفیکیشن کوډ ځي، ستاسې موبایل که فون نمبر باندې جوړ کړی وي ستاسې نمبر ته یو کوډ ځي هغه به ورکړئ، وروسته له هغې نه همدغه پروسه به داسې مخکې یوسئ. په دې توګه تاسو کولی شئ خپل فیسبوک آی ډي څنګه کوئ ریکور یا هم دویم ځل لپاره لاسته راوړئ، که چېرته په داسې حال کې چې پاسورد مو هم هیر وي، خو بیا هم تاسې ورته دننه کېدلی شئ.